السلام علیکم ملګرو زستا سور استاد ملګری فضل حق بنری ملګرو په سوشل میډیا یو خبر بیا چلیږي کم خبر مدیحه معشومه چې د ذل هنګو سره تعلق ساتي یو درنده چې زیاتې ورسره کوي بیا پې چکونه لګول دي بیا په چړو والله بیا قتل کړله او بلې پکې دا خبر هم چلیږي چې بیا په هغې نه دی شوی نه ویشتې ده یو ډزې کړل افسوس خبره ده نن بیا د جړا یو فریاد مونږ تاسو ته راوړل مونږ خوشحالېدو چې په کومې سملې کې قرارداد پاشو خو د دغې نه نو خبر چې د موجوده حکومت داسې یو څو کسان په دغې کومې سملې کې ناست دي بېغیرته یو دوه کسان یو د پیپل پارټی دی او دا دوه به تاسو پیژنې دغه بېغیرته چې د دغې قرارداد خلاف ودرېږي نو دا به چا ته څه سره هم پانسې میلاو شي دا نن بیا یو فریاد دی کتونکو مدیحه یو ماشومه ووته وکهلو د یو ورځ نه د مازیګر نه غیبه او بیا سبا له پته ولګېده چې په یو ځنګل کې پرته وه یو درنده قاتل بېغیرته د ماشومه قتل کړله زیاتې ورسره کړل او هغه درنده اوسه پورې نیولی شوی نه پولیس خو خپل خبر دا چلول دی چې دغه درنده به مونږ په لسو ورځو کې ګرفتار کړو درنده خو به خدای پاک راپیدا کړي ګرفتار به شي سزا به ولې څوک ورکړي هغه سری عام پانسي به ولې څوک ورکړي تش ظلمونه دا روان دي چې سوشل میډیا دا آواز نه اوچتي نو څوک به اوچتي غټ غټ سوشل ورکران په دې آواز باندې ستړي شو کتونکو ما به خپله پرونه راسې دا ویډیوګانې دا تصویر هم لیده خو ما له آواز نه راوچته مونږ ته پته وه چې څه شتې نه سره هم پانسي نشته سزا ورکړېده نشته خو بیا هم دغې ملګرو په مسېنجرو کې په انباکسو کې په واټساپ باندې دا تصویرونه ویډیوګانې مونږ ته راشیر کولې چې یاره تاسو په دې باندې بحث ولې نه کوئ مجبوره شو ویډیو درسره یو څو منټه مې ځکه شریکوله چې ظلمونه سات په سات دغه ماشومانان سره زیاتېږي څوک یې تپوس نه کړي قاتل به ونیولی شي مو خو سزا ورکړېده نشتې سره هم پانسي نشتې مونږ خوشحالېدو قرارداد منظور شو خو په دغه پارلیمنټ کې داسې یو څو کسان ناست دي چې هغوی د دغه قرارداد خلاف نو کتونکو دا ظلمونه روان دي دا به د کمې پورې روان دي مدیحه د اوو اتو کالو ماشومه د دې نه مخکې نوشیره کې اوس نورو ماشومه هغه هم د اوو اتو کالو ماشومه ظلم روان دی ملګرو ډېر زیات ظلم روان دی په کیپیکیه کې په پښتنو کې دا ظلم عام شو زمونږ پښتانه په دې باندې د آواز اوچتېدو باندې ستړي شو یو پنجابي چاته ونه لګېده هغه په بې آواز اوچت کې په داسې ظلم باندې خو دا پښتانه ستړي شو خو څومره سوشل ورکران دی ستړي شو ملګرو دا ویډیو شیر کړئ مه ته شیر کړئ ملګرو دغه ویډیو مې درسره شریکوله اوس مونږ له اجازه ترکئ د الله په امان.